سلامونه نیک هیلې دوستانو، په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست. د مایکروسافټ ورډ 2019 پښتو کورس 9 درس ته ښه راغلاست. په تېر درس کې موږ او تاسو پر آیکنز، مارټر، چارټ او سکرین شاټ باندې کار وکړی. نن غواړم پر لینک بوکمارک باندې کار وکړو. لینک د دې لپاره کاریږي تر څو تاسو خپل ډاکومنټ د یو بل پروګرام یا د یو بل فایل سره وتړئ. د مثال په ډول سره زه ورته وایم کله چې زه پر دغه پاینټ باندې کلیک وکړم نو ماته باید یو بل فایل راخلاص شي. نو لغات انتخابوو او بیا راځو لینک ته او بیا ورته وایو چې دغه کله چې زه پر دغه لغات باندې کلیک وکړم باید کوم فایل ماته راخلاص شي. نو زه ورته وایم چې د مثال په ډول یو عکس باید راته راخلاص شي. پیکچر سره ځم او بیا ورته وایم چې د مثال په ډول سره دا. نو اوس کنټرول نیسم، کلیک پر کوم، کله چې تاسو یس کوئ موږ تاسو ته هغه عکس راخلاصیږي. صحیح دی؟ په دغه ډول سره موږ کولی شو چې خپل پروګرام د یو بل فایل سره لینک کړو یا وتړو. بل بوکمارک دی. بوکمارک د دې لپاره کاریږي چې تاسو غواړئ په خپل ډاکومنټ کې یو ځای نښاني کړئ. د مثال په ډول سره کله چې موږ تاسو یو کتاب وایو نو تر یو ځایه مو ویلي 10 صفحې یا 20 صفحې بیا هغه نښاني کوو چې موږ تر کومه ځایه د کتاب ویلی دي. نو د هغه دپاره موږ څه شی کوو؟ یو وخت یو کاغذ پکې ایږدو او یا هم د هغه ورقې یو کونج کتوو. د دې لپاره چې موږ ته معلوم سي او وروسته چې موږ بل وخت کتاب راواخلو موږ ته معلوم سي چې دا کتاب موږ تر کومه ځایه ویلی دي. نو بوکمارک بیا په ورډ کې همداسې کار کوي. اوس تاسو فرض کړئ چې د مثال په ډول سره ما ډېره لیکنه کړې ده. صحیح دی؟ زه غواړم چې اوس دغه ویډیو پرووایډ دی نو غواړم دغه ځای نښاني کړم. راځم بوکمارک ته او بیا دلته ورته وایم چې مای بوکمارک. یوه خبره باید په یاد ولرئ، کله چې تاسو فاصله ورکړئ هغه نه قبلېږي. صحیح دی؟ تاسو باید فاصله ورنه کړئ. مطلب په هر نامه چې ثبتوئ یا نوم باید نښتي او بیا به یې اډ کړئ. بیا زه بل وخت تاسو فرض کړئ چې زه بل وخت راغلم دلته ولاړ یم نو زه ورته وایم هغه ځای ته ما بوځه. زما څه ورک دی چې هغه کوم ځای و. بیا راځو بوکمارک ته راځو او هغه بوکمارک انتخابو چې ګوټو نو موږ ته تاسو چې دا چیرې بیایي هغه ځای ته بیایي هغه لغات چې موږ تاسو انتخاب کړي. په دغه ډول سره موږ کولی شو په خپل ورډ فایل کې یو ځای نښاني کړو. بل موږ او تاسو کراس ریفرنس لرو. په کراس ریفرنس کې ورته وایه چې مطلب د مثال په ډول سره موږ بوکمارکونه استعمال کړي دي. نه کوم بوکمارک دی دغه یو بوکمارک ما استعمال کړی دی. یا د فوټ نوټونه اینډ نوټونه دا وروسته موږ وایو موږ تاسو وایو په ریفرنس منیو کې. که چیرې ما هغه استعمال کړي ته ماته هغه راولي چې ما څه استعمال کړي دي. اوس موږ یوازې بوکمارک استعمال کړي نو زه ورته وایم ته دا ماته انسرټ کړه چې کوم لغات ما نښاني کړي دي. انسرټ یې کړه، کلوز یې کړه، تا دغه لغات نښاني کړي دي. صحیح دي؟ که چیرې تاسو غواړئ چې هغه ځای ته ولاړ شئ کنټرول ونیسئ، کلیک پر وکړئ چې دا مو هغه ځای ته بیایي. بل موږ او تاسو کمنټ لرو. کمنټ کولی شو، کمنټ د دې لپاره کاریږي چې موږ او تاسو پر یو ځای باندې پر یو لغات باندې پر یو جمله باندې پر یو پاراګراف باندې خپله تبصره ولیکو. دا هغه وخت په کاریږي کله چې تاسې ته یو څوک کتاب درکړي لیکلی دی. فرض کړئ چې یو چا کتاب لیکلی دی تاسو یې درکړئ چې دا ریویو کړئ، تاسې وګورئ، کتنه پر وکړئ په کوم ځای کې څه وایاست. نو کله چې د هغه کتاب درکړي فرض مثال دا کتاب یې درکړی دی اوس تاسې ته وایه چې د دا ریډینګ پر ځای باید یا د دا بیفور پر ځای باید افټر راسي. ته خو اوس د ده په لیکنه کې تغیر نسې راوستلی، نه لاسوانه پکښې کولی سې. نو څه شي کوې؟ د بیفور انتخابوې د بیفور لغات او بیا راځې کمنټ د هغه څخه وروسته دلته کمنټ ورکوې چې this word should be after not before. یعنې دا لغات باید after وي، before نه دی. د مثال په ډول سره اوس دا تا خپل کمنټ پر ورکړه. راځې پر بل ځای باندې کمنټ ورکوې پر دا لغات پر دا لغات پر مکمل پاراګراف کولی سې کمنټ ورکړې پر یوه لغات پر دوه درو لغاتو صرف مازې هغه انتخاب کړئ بیا راسئ کمنټ ته. نو بیا چې تاسو کله دغه فایل هغه ته ورکړئ هغه لیکوال ته هغه بیا پوهېږي چې په دغه کتاب کې کوم تغییرات راوستل دي. عبدالله فضلي راوستل دي، په دغه ځای کې دا تغییر دی.
کیدای سي دوی یو کتاب څو نفرو ته ورکړي، د هر یو نوم دلته لیکلی چې دا نفر دا تغیر پکښې راوستل دي، دا نفر غواړي دا تغیر پکښې راولي. دغه نظر او تبصره خپل زما پر کتاب باندې ورکړی. دوکمنټ د دې لپاره استعمالیږي. بل موږ او تاسو هیډر او فوټر لرو. هیډر او فوټر ډېر مهم شی دی. فرض کړئ ما یو لیکنه کړې ده، نو اوس زه غواړم چې هیډر هغه لیکنې ته ویل کېږي د هرې صفحې په سر کې راځي. که تاسو په اکثرو کتابونو کې لیدلي د کتاب پر سر باندې دلته یو لیک وي او بیا دلته د کتاب نوم لیکل سوی، دلته د صفحې نمبر وي، یا همدلته د کتاب نوم وي، دلته صفحې نمبر وي، یا اکثره وخت په پای کې د صفحې نمبر وي. نو هیډر هغه لیکنې ته ویل کېږي چې د هرې صفحې په سر کې راځي، او فوټر بیا هغه لیکنې ته ویل کېږي چې د هرې صفحې په پای کې راځي. د مثال په ډول سره زه څه رقم کولی شم چې هیډر انسرټ کړو. زه هیډر ته دا ټول د هیډر ډولونه دي، دا د یو ډیزاینونه وختي ترتیب کړي دي. تاسو کولی شئ هغه رقم ډیزاین استعمال کړئ، هر ډیزاین چې تاسو خوښ یې استعمالولی شئ. د هغه استعمالوئ، دا استعمالوئ. نو زه ورته وایم چې زه خپله استعمالوم. صحیح دی. ایډیټ هیډر ته به راسئ او بیا دلته ته کولی شئ چې د کتاب نوم ولیکئ، دلته دغه کولی شئ ورته ویلی شئ. مثال په ډول د کتاب نوم دی کمپیوټر جنریشنز. صحیح دی. او بیا دلته کولی شئ صفحې نمبر ورته ولیکئ، هغه ته وروسته راځو. او لاندې په فوټر کې لاندې راسه، دلته ورته ولیکئ چې بای احمد دا لیکلی دی. اوس که موږ کلوز هیډر او فوټر ته راسو، وګورو د هرې صفحې په سر کې کمپیوټر جنریشنز، په پای کې بای احمد، کمپیوټر جنریشنز، پای کې بای احمد. دغه ته هیډر او فوټر وایي. که غواړئ چې په بل ډول سره ورسئ، دلته ډبل کلیک وکړئ، بیرته به سیده راسئ چیرې هیډر او فوټر ته. اوس نو غواړئ د مثال په ډول سره تاسو ډیټ اینډ ټایم وخت و تاریخ راولئ. نو زه راځم ډیټ اینډ ټایم ته راځم، دا رقم تاریخ غواړم راولم، دا رقم وخت راولم پکښې کې. صحیح دی. زه ورته همداسې تاریخ راولم. او بل ډېر مهم شی پیکچر، ته غواړې دلته پیکچر راولې، عکس راولم. زه غواړم دغه عکس راسي او بیا د عکس لونې کوچنی کړم. دغه عکس اوس د هرې صفحې په سر کې راځي، چاپېږي. اکثره وخت موږ تاسو کیدای شي لیدلي مو وي د ځینو سنټرونو پر نوټو باندې هغوی عکس نه استعمال کړی، بلکې لوګو یې کوچنی لوګو یې راخیستی، لوګو یې ډېره کوچنۍ کړې، بیا په دا سر کېږي. دغه د عکس فارمټ دی، دا چې موږ تاسو ویلی دي. او بل موږ او تاسو فوټر ته ولاړ شئ، هیډر ته ولاړ شئ. او بل موږ تاسو سیکشنونه لرو. سیکشنونه ډېر مهم دي. دا زه غواړم تاسو ته هغه وخت ووایم کله چې موږ او تاسو په لی اوټ منیو کې په بریک کې دلته سیکشنونه ووایو، بیا نو زه تاسو ته دغه وایم په لی اوټ کې په بریک کې سیکشنز. زه غواړم دغه دوه بیا وروسته تاسو ته ووایم. د هغه څخه وروسته نو بیا زه غواړم چې په هیډر او فوټر کې بیا موږ سیکشنونه څنګه استعمالوو. او یو بل شی مهم دی، ډیفرنٹ فرست پیج، لومړنۍ صفحه باید مختلف وي. نو دا د لومړنۍ صفحې هیډر دی، د نورو صفحو هیډر هغه یو رقم دی. صحیح دی. لومړنۍ صفحې هیډر او فوټر تاسو کولی شئ چې ورجلا کړئ. یا ډیفرنٹ هارډ اینډ ایون پیجز، جفتې او تاکي صفحې څپه وکړه سره جلا کړه. دا د تاکي صفحې هیډر دی، دا د جفتې صفحې هیډر دی. د تاکي صفحې هیډر، د جفتې صفحې هیډر. داسې کولی شو موږ سره مختلف کړو. ډېری وخت هغه وخت استعمالیږي که تاسو فکر کړی وي چې موږ او تاسو ځینې کتابونه لیدلي وي، د کتاب په ورقه کې یوه ورقه کې راسته طرف ته د صفحې نمبر وي، په کتاب کې د یوې ورقې کې راسته طرف کې د صفحې نمبر وي، په بله صفحه کې د صفحې په چپه طرف کې نمبر وي. هغه همداسې دی، یعنې تاک او جفته صفحه.
په یو ځای کې تاریخ دلته راولم، په بل ځای کې بیا دلته راولم. د تاک صفحې په هیډر کې دلته تاریخ راولم، د جفت صفحې په هیډر کې دلته تاریخ راولم. دا کولای شو different or anyone pages. show document text خط ښکاره کړه که یا کله زه په هیډر کې یم. هیډر باید څومره فاصله ولري او فوټر باید څومره فاصله ولري. دا فوټر دی باید څومره فاصله ولري. کلوز هیډر اینډ فوټر، فوټر هیډر اینډ فوټر ایسته کړئ. او یو پیج نمبر دی، موږ کولی شو خپلې صفحې ته لمبر ورکړو. پیج نمبر ته چیرې غواړې د خپلې صفحې ته لمبر ورکړې، د صفحې په سر کې، د صفحې په مابینځ کې، بټم او صفحې په پای کې به یې چیرې ورکوئ. غواړم دا رقم صفحې لمبر ورکړم، تاسو کولی شئ داسې د صفحې لمبر ورکړئ. بیا ورته وایاست چې انسرټ پیج نمبر، پیج مارجنز، د صفحې په بغل کې لمبر ورکړئ، په دا بغل کې دلته لمبر ورکړئ. یو بل دی چې کرنټ پوزیشن، دلته ولاړ یم په دا ځای کې، او بیا ورته وایي چې کرنټ پوزیشن، زه چې ولاړ یم په همدغه ځای کې د صفحې نمبر ورکړم. دا یو د صفحې نمبر. نو درنو دوستانو، زموږ د نن ورځ درس پر همدې ځای پای ته رسېږي. که چېرې تاسو د نن ورځ په درس کې کوم پوښتنه لرئ، کوم سوال لرئ، کولی شئ په کمنټ کې راسره شریک کړئ. نور مو نه وخت نه نیسم، د خدای په امان.